السلام عليكم. امید دی چې تاسو ټول به ملګرو نن نیو لاک داد چې تقریبا زما د بایک وکاله تقریبا وشو د دې کہانی تاسو سره شیر کوم. زما ډریم بایک هوندا 125. زه د خپل ماما زوی ډیر شکر گزارم چې هغه ماته په تقریبا یره د کال 2012 تقریبا او هغه وخت زه په کالج کې وم، فرست ایئر کې وم، چې داغه سره یو زوړ یما هاګاډ او هغه مونږه چرته تلیو په یو ځای ته سکار پسې. هغه ماته وی چې ته د بایک تولې نه کینې، نو ما خو وړل نه شو کولی، خو بیا چې میړه وکړو او هغه بایک ته کیناستم د هغې ورځې نه واخله تر نن ورځې پورې الحمدلله هغه ډرایوینګ دی چې الحمدلله ښه برابر مې زده کړی دی او ښه برابر مې پوهېږم. دا خو وا زما د ډرایوینګ باره کې قصه، بقای چې اوس د خپل ګاډي خبره وکړم. اوس پر ارته زه د خپل ډریم کوم چې زما شوق هم ورته ویلی شي چې دا مې څنګه شوق و او څنګه مې زړه کې راغله چې یاره داسې ګاډي ځان نه والم. نو هغې وخت نه چې ما چل زده کړو او چل مې ښه پوه خو، نو هغه وخت کې ما یو واغست ځان له 70 موټر سایکل او ښه مې یاد چې یونایټډ سوپر پاور موټر سایکل 70 هغه ما تقریبا 15 کاله وچلولو. وخت تېرېدو ورو ورو ورځې شپې سبا کېدلې. زمونږ په ګاونډ کې د یو کس هونډا 125 ګاډي، نو هغه چې به زموږ په دې ګلۍ کې تېر شو هغه چې به کوم آواز و په هغه ګلۍ کې د تلو نو هغه انګې غونده به یې کولې. له هغې وجې نه زما دا زړه کې یو تمنا او خواهش روشت شو چې یاره زه به مې ورځ ځان له دغه شان بایک اخلم. ورځې تېرېدې، شپې سبا کېدلې. الله پاک دې زما ورور له ډېر عمر ورکړي، الله پاک دې کامیابه ساتي. هغه زما دا شوق په زما دغه خوب یې په تعبیر کې بدل کړو. هغه څنګه هغه یو ورځ داسې وه چې ما ورته ویل زه ځان له دغه بایک اخلم، نو هغه وی څونه پیسې پرې لګې، نو ما ورته ویل چې بس هغه ولګېدو او ما له پیسې راولېږلې. زه لاړم د هونډا شوروم ته کوم چې مردان شمسی روډ باندې دی، هغوی نه ما دا ګاډی واغستو او دا بالکل زیرو میټر ما راوباسلې. نو نن تر وخه پورې زما دا ډریم بایک دی، الحمدلله چې ښه سیف دی، ښه برابر دی، الحمدلله دا زما ډریم بایک 125 ګاډی دی. تر نن تاریخه پورې الحمدلله نه د مال څه نقصان نه کړی او نه موږ ته داسې څه غټ نقصان ورکړی دی خیره سره، الحمدلله. اوس هم په هغې حالات کې دی چې هر څومره څوک سیف ټیکي او خپله چې کوم دی نو د خپل خده پورې پرې رفتار کې ځي، نو انشاءالله چې نه به هغه بنده څه کېږي او نه به ګاډي څه کېږي. دا الحمدلله ما په خپل یو لاس باندې چلولی دی، ډېر مزیدار دی، ما ته ډېر زړه ته نږدې دی. نو ما وایي چې زه به دا کہانی ستاسو سره هم شیر کړم. د دې به یو وړوکی غوندې ټیسټ تاسو ته په دې ویډیو کې ښایو، یو وړوکی غوندې ټیسټ ډرایو وکړو. امید دی چې ستاسو به ډېر خوښ شي. چرته ځایمه موږ سره اوسئ.
like 1-5 motorcycle video wala on take story umed je sa subade raho khashwi ko khashwi mun like ke subscribe ke ratun ki video pore mala ijazat rakhe charta che adobado se isan der khyal sath hai.